بسم الله الرحمن الرحيم قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عيد وهم ساغرون صدق الله العظيم الله فرمي قاتلوا تسوجنجي جي قاتلوا جي الذين ذا أغي خلق وصراح. لا يؤمنون شيء ما نراود بالله باللابن با ولا باليوم الآخري نب آخري ورزبان ولا يحرمون أودي حرام نغني ولا يحرمون أو أودي حرام نغني ما هذا حرم الله ورسوله حرم الله ما هذا حرم الله جل حر الله حرم كري ورسوله وذابي غنبر ولا يدينون دين الحق او دي حق دين نقبله ولا يدينون دين نقبله دين الحق يو حق دين من الذين داغك خلقنا اوت الكتابه چې کتاب او تور کلیشه وه حتا تر دي پوری يو تو يو تو چې دی ورکی الجزيه ټیکس جزیه ايه دين دلاسنا يا لاس پلاس او هم صاغرون په داس حالت کې چې دی ذلیل دا دې رضيات یو اهمه مسله ودې اياتي مبارکه کې آغه مثلا آغه د ټیکس بار کده ټیکس بار ټیکس دغه عربه جبکی جزیه ویلی جزیه دا سل کده فارسي لفظ ده غزیه غاب سره غزیه ټیکس او سره ته موږ موصول وایو دغه سيزونه د شيوالې شي جيزيا وته ویل شي د نبی کریم صل الله عليه وسلم سره سيدا کوم خلکو د دعوت مامله راغله و د دعوت چې نبی عليه السلام ته دعوت پيش کړې اغي منله يعني نه منله نو دو قسم خلک په اغي کړي زیات هغه مشهور دي اغي سوادیانو خبرو نيمې تللې یو په اګه مشرکانو چې کم د نبی صلی الله علیه وسلام رشتہدار د نبی اسلام گاوند د مکه مکرمه خلک مشرک قوم ایو اغه چې اغي عیسایانو يهوديانو اغي ته به اهل کتاب ځکه توراته انجیل او دملشو کتابونه نه اهل کتاب يهوديان عیسایان یو طرف ته او دیم طرف تاسو مشرکات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې دی سره کومه معاملې د دین په باب کراغلی دی نو پااری که سم ځای لده سم شتا چې دا, دا اغي د يهوديان او عیسایانو ځان له حکمونه دی او د مشرکانو ځان له حکمونه لکه څنګه مون مثال ورکوي اې ته مبارکه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تدخل القوم سروسی ذله د مشرکانو سره چې کم په مکه مکرمه کې نو اغه خلق اغیته الله جل شانو کومه کتاب سره ورن پینزم آیت مبارکه او سورته براءت وګورن وته ویلو چې دغه خلق ته الله جل شانو فرمایل چې تاسو سره سره په سلور میشت مهلت ته ورکیږي وس سلوور میاشتې کې بستازوغه مواهدی او ارسغه ختم شي سلوور میاشتې پس دا مهلتونه دا ختم سلوور کالنه سلوور میاشتې دا أغینه پس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اعلانو س یا خبدین اسلام قبول کې چې دین اسلام دا یو خبر ده ست د مشرکان د پاره يهود او عیسایانو د پاره نه چې دا, دا, دا پاره مشریکاننده بار کم چې نبی سره د علاقی د موکی مکرمی خلکو یاقوب دین اسلام قبول کې ایمان وروړې کې دین اسلام اغن قبل وی چرتا نوبیا جنگ تزان تیار کې سېتا وجرته وجنو بم او یاد دی علاقی نوزه خانه بدوش دنګې دی زین او یاد الله جل شلورم د الله جل شانو عذاب ټینګ شه ستا عذاب دا نبی صلی الله و سلام موجود دین دا سلور خبر شتا سمرا لومبه ایمان را وړي یا جنگ ته تیار شي دا الله عذاب ته تیار شي او یادي زینا زي دا الله عذاب او جنگ تقریبا یوم مساله تقریبا خو اغا عذاب هم د مشرکانو د پاره خصوصا کوم براهراسته الله جل شانو د طرف ناراضي جنگ هم یو عذاب د مسلمانانو سو بغیر مسلم امان مسلط شد الله عذاب کړه دا سینو دا څلور خبرې بیا یو دویمه مسله چې کم يهوديان ویشیانو عقیده پر رومبه خبره داوا چې دین اسلام قبول کړي که دین اسلام نه قبول وي نبيام لټکس راکوي څه ټکس او کو ټکس نه راکوي جنگ تزان تیار کړي ستا ځکه تاسو مونږه غلطه ته نه کړې دوه خپل <سؤال> ته تم نه فریږي دا سيز بران نورنا کوي چې سايت او يهوديت خوروي دا سينه شي کول نو ټيكس پرا کوي دا چاته وا د يهودیانو د سيانو سره معامله کوي يهودیانو او سايان چې نبي كريم صلى الله عليه وسلم يا صحابو په بیرو سره چړايي کړي دا وملکونه ته غستې دي يا قتل ته تیار شي يا سوب کې بس موږ له ټیکس راکو یا ځای چرتو ورخښي بس قضاقت سره خبره آسان د مسله تقریبا د دواړو معاملاتو دا داوت په باب کې یو شان دي وا الیکشن فرق, فرق دی یو فرق داده چې د دیمو شرکانو د پارکم چې نبی صلی الله و سلام د کلی خلکو نبی صلی الله و سلام د ولس خلکو د دې د پار ټیکس ولوجی کم صورت ته غو لنيشته او يهوديان او سيانو ته یو بل اپشن هم دی جهسر انګله په ټکس راکاو ی اک دین اسلام نه قبل <سؤال> و دا <سؤال> سی وا یو بل فرقطه چې دې مشرکانو باندې د الله <سؤال> جل <سؤال> شانو عذاب چې براهراس عذاب دی هغه په راتل شي نبی له سلام په موجودګی کې خو چې نبی له سلام تو په نفسې نفیس موجود نهې په دې خلکو کې چې کوم مشرکان دي یا د نور خلکو م دي نو په دی باندې بیا د الله جل اللہ شانو عذاب تبه انتظار نه کې بلکې د دې لپاره د queryset جنگ ته تیار شې یو لټکس راکړ خبر آسان شو څنګه راغې سنشته نو الله جل اللہ شانو فرمایې د آیته مبارکه د خبر تذکر کوي چې قاتل الذینا تاسو جنگ کوي د هغه خلکو سره وجنی هغه خلک لا یومنون بالله دا د عامه کې سونو چایېتونو مبارکو تقریبا د مشرکانو مبارکې منمنس کې بکیدا نور چې کومه احلی کتاب ډلې وي سړون توسیدی په مقام کرم کې د خبره په کې شانته وشوا او نور اکثر ایتونو مبارکې چې دې زیره سورې توبې وشو د 47 48 ایتې مبارکه پوری د دې ټول تعلق تقریبا اکثر اگر اچا سره د اغه مشرکانو سره يهوديان نيچا سره لري کم تعلق او اسل الله شانونه نه نه ايته مبارک ده د اهلي کتاب کوم چې يهودوي ساياند خصوصا د اغي د باره خبر ذکر چې اغي کې به د ټکس خبر راشي دسه ټکس الله فرمي قاتل الذين توس جنكوا د خلق سرا وجنه اغه خلق لا يؤمنون بالله چې دي ایمان نه راوړي په الله باندې ولا باليوم الاخر نه پاخرت وان ولا يحرمون ما حرم الله ورسولو او نه دي حرام غني اغه سونه چې الله حرام کړو دا پیغمبر حرام کړی ولا يدينون دين الحق او ندين اسلام قبلي چاغه او حق دين دي دا کم خلکونه چې دا صفاتونه بکی دا عيبونه بکی مين اللذين اوت الكتاب ا خلک چې کتاب او تور کلا شوی يهوديان وي چایان يادې مبي الله جل شانو فرمي حتى اوت الجزيه تا يدن وهم صاغرون دي په ذلت او درسوای زندگی به تیري تاسو د لاندې په زندگی تیري او تاسو له ټکس تر کې سبا در کې ټکس په در کې جزيه حتى تر ديپ او يهتو ورکی داخلق د يهوديان سهين الجزيه تا ټیکس جزيه اي يدن لاس پلاس وهم صغيرونو ديو زريله او رسواي دا لجل شانوه يو طرف ته د يهوديانو او سائنو دينو يا ټیکساله ساله ټیکس او يې مملکه يا ته ټیکساله يا مملکه خاتم دو آپشنز دي چلل جل شانوه ورکی دا استعمال لغوي تفصيل سره خبر وکړل تا اسان اسان دو آپشنز دی یي ملکه ایا ته سواله تکس په یاله دا يهودياني سايان به هميشه ستو د لاند زندگي تي لري زنده پاسه کوي به نه دا کم يهوديان او کم سايان الله جل شانو دغي تذکر کوي نو سوي چې کم ايبونه پكي او سرور ايبونه الله ذکر کوي چې دا پكي نتا سو بدس خلق وځ نه يهوديان او سايان ایا به تکس لکم خلق لمبه لا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر اغه يهوديان سايان چېغه ایمان نه په اخرت روي نه په الله باندې ایماني نه په الله ایمانيونه نه باخرت ایمان دی غسرایس تعلق نه صحیح ا دیم اېب چې هغه پدی کی ولا یحرمون ما حرم الله دا لومبه خبر دی کله شان تفصیل کوچ دی ایمان راوډی نه پد الله باندې باخرت معنی باخرت قدی ایمان نشته باخرت دی سره منینه یو له ها سره منيات ساتي دای کوم خلک دی نا دی څخه لك اغي عقائد پکې مختلف دي ډیرو خلکو عقائد په يهود او عيسيانو کې دادي د اخرت له حساب سره اخرت له حساب سره چیر مونږ به را ژوند کیږو خو مونږ روهاني تور باندې را ژوند کیږو جسماني تور باندې ژوندونه اغه نشته هله کله مسلمان عقیده دادہ چې مونږ به زمونږ د جسم بره ژوند کیږي په اخرت دا رچاپ کیده مسلمانانو کې ادي سيانو يهودانو اکثریت تاریخ کې دسه دا چنه روح خراجوندې کې دی راجوندې کې دی چې خو جسم دا باندې راجوندې کې دا د آخرت معاملې او د الله معاملې چې دی ایمان نه وروډې په الله باندې ردی ډېره غلطه عقیده یا کړ چې دی وای چې دا الله یو جسم نه سره یو جسم دی یا په یو جسم کې ورننه وته دا قاله یي بس ردی دا غلطه عقیده امونګه وای او ادی وای چې جسم نه دی الله الله سره شټنه وجودی نشته مڼوی نظر دا دی چې زمونګه کې دراډه الله جل, جل شان هو موجود ده بلا جسم او بلا وجودنا الله جل شان هو موجود لازمغه کده زه دې يهوديان مبارک الله جل شان هو دې سايان مبارکي سايان او هغه تسليص والا کي چې هغه درو خدایانو ته يو خدای وي او يو خدای تدري خدایانو وي منداره دېغه کفر دي په الله جل شان هو مانه دا مطلب دې چي لا يمنو بالله دې ایمان نيشت په الله باندې ولا باليوم الاخره نه اخرت باندې ایمان مانه داله دا دا. دا یو یو ایب د چاغال <سؤال> لجل <سؤال> شانود <سؤال> چا ذکر کئ اغه يهوديان او سيانو ذکر کئ چې دا به يا قتل کوي چې دا چل <سؤال> پکي او يا بس یو ټکس پته لې ياد ومه ولا يحرمون ما حرم الله ورسول د دې يهود او دې سيانو دا یو نش نه اې چې ولا يحرمون ما حرم الله ورسول کوم څه چې الله حرام کړی کنا د يهوديان او سيان دغه څه حرام نه ګني کوم څه چې الله او د الله پیغمبر حرام کړی دې هغه څه حرامه نه غړني د حرام نه غړنلو دوه ماني سو ماني دوه ماني یو معنی د حرام نه غړنلو دا مطلب دی چې دي له حرامم حرام نه غړني مطلب ای دا چې بس حرام کوي څه کوي حرام کوي حرام او حرام نه کوي بس دروغ وای چغلیم کوي غیبت هم کوي که بصح حرام دي بصغه کوي نو صفه صباح خبره او بخوراکونو کس کا کېم دا چې شراب ums کی او خنزیر واخغلې دا ټول کارونه دي کوي نو ولا يحرمون ما حرم الله يوم مطلب د حرام نه ګړنلو هغه دا دي چې دي حرام حرام نه ګني په دې په شدېم مطلب د حرام چې دي حرامي نه ګني دا خلک هغه دا دي چې هر یو حرام کار کوي او رنگوله د حلال ورګي رنگوله څه ورګي دا حلال ورکې او دا, دا مسلمان غټه بیماری ده مسلمانان په هغه ورس کامیاب ترین قومي په مختص بنکه باندې د رښتیا شو شوروکله څه شوروکله حرام او ته حراموي چې دا دروغ دا حرام دي غټه بیماری زمو په دې امت مسلمه کې په دې زمانہ کې هغه شهري هغه دروغ دي په الله مني قسم دي دا چې دروغ خلک وایي کنه دا چې دروغه چې څوک سوچ نه شي کولې دا قسمانه د امت مسلمه د ټوله لوی ګناه په دې زمانہ کې دغه سدي دروغ دی یاد ساتي غوي زه نه تمه مو تاستم په زما دي په الله قسم کې دا پارتي یو مولا يا دا پارتي یو ليدر وي کې په دي باندې يا دا معاشري یو مشر يا یو تعلق لرونکي کاغه تاسو بچړې زمو مسلمان نه ما تاسو دروغجن نه په صورت کې دا دروغ دوی تبو बर्बाद بشي نبي رسول الله فرمایل چې زمو امت هر کار کولې کا چې منافقت سوري دروغ او څ خيانت نه شي کولې ماتسب سره چې دې دروغ او خیانت کيده زمو امتي نه دي خطر الله جل شانو سره فرمایي ذم عب المنافقان شوتو ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله چې کوم څه الله حرام کړي او پیغمبر حرام کړي صلى الله عليه وسلم دي د سراغه ته حرام نه وي ګوره يا حرام کوي حرام او تا ډخکاري نه او يا حرام کوي او حرام نه بیا لارو بازي سولېو بازي يا ولا لارو بازي دا د يهوديانو عمل لږه بغه يهوديان چې الله فرمایي قاتل الذين اداي خلق سر جنگو کې قتل کي چې پري نه درياتي جيزيه او ټیکسله هغه شپه مسلمانانو کې شور عجیب خبره نه حرام او حرام مخکاري یا حرام رضان الله لري برابرې پدې سوق نشي الله جل شانو نه بخيخه اسه خول تکاني مو چلے وي الله جل شانو بیا سه فرمایي چې دا دويم عيب د يهوديانو د خلکو نه ټیکسله يا به وزن او درم اي پدي کیسه ته ولا يدينون دين الحق د دی دین اسلام چې هغه حق دین دی کنا ناغنه نا قبله ولا يدينون او دینه دین قبله دین الحق یا دی حق دین حق دین سمته دین اسلام دین اسلام من قبله یوا سیدہ دیم هغه دا چې حرامه ته حرام نه وي دریم دا چې په اخرت ایمان نشته بل الله ای ایمان نشته د خلکو نو دیسره بس کوی الله فرمی داس يهود او داس عیسایانو سره الله فرمی قتل کئ یا سره چلوکئ یا ته ټیک سواله د یو اجتماعي مسله مثلا الله ذکر کې انفرادي نه چلتا په شيرګرد کې يهودي بګر ژوند او उत्सव هيয়া دي قتل او ايا به موږ لټکس را کې د یو اجتماعي مسله د امانه چې کله یو مسلمان ملک او مسلمان حکومت اگر اچوت شي واغه په یو عیسائي مملکت باندې یا په يهودي ریاست باندې يهودي ملک باندې پاګي باندې حمله وکي نسبه وتاوي چیا وتا زو مسلمانان شه بستا زو زمون سره یو شانتي اے او قداسینې بیا په ټول د ملک په ستموږ له سره کاوي صبره کوي د سیمنا پریو صحیح دا نا دا څلور ایبونه چې په يهوديانو کې بچای کینې غي سره بداده چل کې ښه حته يعتل جزيه يد وهم صاغرون دا احاديث مبارکو فیصله مې ته ذکر کړه فقاهه کرام سو یو تفصيلي بحث ده بیا برته کوم ان شاء الله جزيه چې کلا ټول تاریخ ته تا ذکر کومای کیږي یو نللا جلشانو فرمای مين الذين <سؤال> داخل خلک نو تل کتاب شیل کتاب اور کلشوی یهودیانی سیانی عادی حتی تردیب اور یوت الجزیا چې دی بصور کې ټیکست پر کې آییدن لاس پلاس آییدن لاس پلاس او هم صغیرون په داسه حالت کې به ور کې داخل بسې ذلیل او وی صغیرون اصغر ستوې صغیرو ور کې دی بل ډیر لاندې سابې کی سمانه دی دا ديدا متل چې ا چدی کله ټیکس ورکی مسلمانل مفصلین حضرات مختلف تفاسیر ذکر کړی اغه وی چې دی کله مسلمانل ټیکس ورکین پېدل برازي صبر رازي پېدل د ګاډي ماډی اجازه ته او سورلې اجازه ته دا وتنیشته دا ز قسمه ذلیل خلک پسر رازي دا پېدل رازي یوا کم انسان چې ټیکس لید مسلمان داس خلکونه او مسلمانې هغه بناسی او دې بوله بولا له باندې ټیکس ورکه امام رازي رحمت الله علیه فرمای چې کله د ټیکس ورکه کنه دیګری نه ولکشان ته روانېس زریلا کوي او مولانا عبدالحق دارمنګی رحمت الله علیه کلی په خپل تفسیر کې غریوان نبهونی شرایط کتبي چې د الله دشمن عدالته ټکس کیده ادا بارا غونډې را غونډې را غونډې تر دې پور چې دین ډېرې جوړ شي او د دې مقدار څومره ده نو مقدار هغه بادشاه وقت اختیار ده چې خلکو د وس مطابق پاګی باندې سړي داس يهود او داس عیسایانو داغي د وس مطابق پاګی باندې ټکس او جزيه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې د شپږو درهمونو او له سلوي درهمونو باندې پدی باندې ټیکس وو د شپږونو شګروش او سوبوري د سلوي درهمونو پوری د به کال کې څور کو د ټیکس په اور کو د خلکو ښه نکدا سی بیا مسلمان حکومت په د خلکو خیال ساتي دیت د عبادت هم خوره اجازه ته یو وا د خپل عبادتګا جوړول شي دغه اجازه هم دیو تا ویګي دي کومفېست تاسټ وي او ته وي کومفېستيولز وي اغه خپل نمایښونه اغم کول شي خپل پروګرامونه مکول شي مذهبي تہوارونه اغم مناول شي په دې باندې 24 سنې پابند ني د مسلمان حکومت تر طرف قداس ذلیلې ژوندګی تیریاله ویګي په دې باندې الله جل شانو فرمایي حتا ترديب او یوتل جزیه چې دې ټیکست ورکیا ی دن لاس بلاس دا سیبم نګه چې زی سیب لټیکس ورکه د زما د ټیکس جمع نه نه دا قس د باندې کې په ذلت سره بلاس بلاس سیده وهم صاغرون الله جل شانو فرمای په دا سی حالت کې د ټیکس ورکه چې دی بذلیلی او ذلته کا خبر مفسیرین او حضرات او استاد تاسو محترم مولانا نیک بس پخ دا ثانيه ثانيه خبر وي ان شاء الله سباب یا نور بحث په دیږيږي کې کو دین علاوه کوم څه سوال یوو کې